ډېر زیات ښه انجوی کوي ځکه چې ډېر زیات ښایسته موسم دی ډېره زیاته ګرمي تېره شوه او د هغې مطابق باندې اوس باران شو نو زه ډېره خوشحاله یم ډېر موسم ټنډه دی هر انسان خوشحاله خوشحاله دی ګرمۍ خو وجه داسې که نه چې ډېر مشکلات وي ګرمي وي خلک چېرته تللی نه شي بس که غرونه بهر نه شي وتې دې د وجې نه ډېر پریشانی وي وجه دا ټنډه موسم راشي داسې بارش او خوشخبر موسم شي بیا ډېر زیات کم دی خلک ګوري موږ ته چې ګنې دیم راغلي دیم خوشحاله شوي دي ځکه چې موسم ښایسته شوی دی یا خوشخبر شوی دی د دې په وجه باندې موږ ته ټول خلک هر سړی چې دلته کوم سیل راغلي دي هغه زموږ طرف ته ډېر زیات مایل دي ګوري بہت خوشی ہو رہی ہے اس موسم کو دیکھ کے دل خوش ہو گیا ہے دو تین دنوں سے بہت سخت گرمی تھی بہت گھبراہٹ ہو رہی تھی اور آج موسم اچھا ہوا ہے تو ہم باہر نکلے انجوائے کرنے کے لیے اور بہت مزہ آ رہا ہے ہم ابھی آئے ہیں ہم نے ابھی زو دیکھا ہے سارے طرف اور واک کر رہے ہیں ابھی بیٹھ کے گپ شپ لگا رہے ہیں انجوائمنٹ کر رہے ہیں بہت اچھا لگ رہا ہے موسم بہت پیارا ہے پشاور کا ګرالم نیرګه ماحول ډېر زبردست دی موسم هم ډېر زبردست دی یو هو باغ چې کوم دی دلته ډېر زیات سیف دی هر چا سره کوم دی خپل فیملیز راغلي دي مطلب د سکون او د ریفرشمنټ لپاره یو زبردست ماحول دی داسې باغونه باغ ته چې کوم دی هر انسان د ځپم تیار یو هور کې څوک هم چې داسې دی خپل د بیزی شوریون نه ټایم وباسي او داسې ریفرشمنټ لپاره خپل فیملیز او پخپله هم راتلی شي نو دا ډېر زبردست سپاٹ دی د پیکنک لپاره.